بس پتا دی وی فیصله ګرانه کیسه را واخله مینېدم به نه پتا ځان له شیشه را واخله بس پتا دی وی فیصله ګرانه کیسه را واخله مینېدم به نه پتا ځان له شیشه را واخله فلانی گلی باندې اکثر زما خوستن جمعات لا فلانی گلی باندې اکثر زما خوستن جمعات لا زه دیدن لازم مور لګ دیوه را واخله فلانی گلی باندې اکثر زما خوستن جمعات لا زه دیدن لازم مور لګ دیوه را واخله بلها موده وشوه جانانه ورته زړه مې کېږي لږ ترنم باندې هغه زړه ټپه را واخله بلها موده وشوه جانانه ورته زړه مې کېږي لږ ترنم باندې هغه زړه ټپه را واخله صدر صاحب دا هم د مینې امتحان و ګوره رب د پاره پلار ته پخپله اسماعیل وې چاړه را واخله دا هم د مینې امتحان و ګوره رب د پاره پلار ته پخپله اسماعیل وې چاړه را واخله د ګړۍ ستنې هر یو ټک هر لمحه انتظار رسول الله نه د ګړۍ ستنې هر یو ټک هر لمحه انتظار په تصور کې لږ د هجر یوه شپه را واخله په ماته مور جانې من ډېرې سختې تېرې دې کړې لږ په یادونو کې جفا یوه شیبه را واخله صدر صاحب دا یوه غزل د حالاتو بارې شي صرف یو دوه نه داسې څو باندې د اور ولګي صرف یو دوه نه داسې څو باندې د اور ولګي د فریب ډکو خوږو خلو باندې د اور ولګي صرف یو دوه نه داسې څو باندې د اور ولګي د فریب ډکو خوږو خلو باندې د اور ولګي په خپله موړ وي د بل خوار غریب تپوس نه کوي زه دعا کړم داسې سړو باندې د اور ولګي په خپله موړ وي د بل خوار غریب تپوس نه کوي زه دعا کړم داسې سړو باندې د اور ولګي چې ځان پښتون ګڼي کارونه فرنګیانو کوي چې ځان پښتون ګڼي کارونه فرنګیانو کوي داسې پښتون د پښتو باندې د اور ولګي چې یو انسان پکې د امن ساه اخیستی نشي چې یو انسان پکې د امن ساه اخیستی نشي د دغه وطن کلي کوڅو باندې د اور ولګي وایم تیمور جان من کوم ځای چې وي دغه کیسې په ګودرو چینارو باندې د اور ولګي والسلام